Action! تو اقبال استاذ رولينج اكشن دا چرتا بوزي ها زازا زرو کي بوزا بوزا دا خو ثواب کار دي زا و ما زما زازا ز شابه زما کي زازا زو غواما زو غواما ماجي تي پريا تي سو اكشن هم ګورو استاذي زما به گریوان نه کوتي وباسا خو چې کوم ځای راوړانې کېږي نکاح تړم نکاح زه سړی یم زه نکاحګانې نه تړم نکاح به وتړو نکاح به وتړو خپل کار کوه سړی او قسم په خدای استاذي که نه که مازغه مې درته خراب شو که نه نو یم په ځان به چکونه ولګوم نه رښتیا چکونه به در باندې ولګوم چکونه او دا ګوره تماچه ده ورسره راځه چې اوس که استاذي راځه راځه که نه یاره مړې نه یم زنده بس ایله دې غټ کار وکړه ډېر غمه دې خلاص کړم د استاد ما لرې دنیا نکاحګانې تړلې دي ماشومان دي نو ای به دا بس دې ته تماشې ته ولاړ دي اکشن کوزو مزان دا رسوه